ملاچرګه کو مختلف جو به ورته هود هود دغه مرغه دغه دغه مخو کې دغه مخو کې دا کار اخلي چې په شو کې دا چنجي منج ګوري او باسي او خوري یو جن کتابونه لیکلي دي چې دا حلال نه دی مردار دی حرام دی ځکه چې دغه مردار نه خوري نو دا اثرات به د په یی نه زو چې وینې کې وی نو مسلمانانو باندې الله پاک دا مردار سيزونه دغه جن حرام کړی دي چې دغه اثرات بدن ته لا نه شي.